کਦਰمنه کتن کي اسلام عليکم قدرمنو نن زمو ملمه دي جناب ہدایت الله بیٹنی صاحب لکه تاسو ته معلومه ده چې د تیر پروګرام کې مون خبري وکړلې چې پښتو د ايراني ژبه خوردا یا وستایی ژبه خوردا کنده پدی باندي لکه باس و شو او ډیرو خلکو پدی کې لګ تشنگی احساسه والا نوموند د سوچو کړو چې په دې باندې د ابتدائیه الله بټني صاحب ته خواسته کوو چې لګ مزید رڼا په واچوي چې دا اوېستایی زبه یا ايراني زبه سره د پښتو سره رشتہ شته او کښته نن پروګرام موضوعات کې به یو خدغه وي او بل د ډیرو خلکو د سوچ دې په دې باندې د ابتدائیه الله بټني صاحب مخکیم خبري کړې دي نن به بیا پښتنې ځني کوو چې دا ډېر خلکو دا سوچ دي چې د بني اسرایل د 12 کبيلو څخه ورکه یو کبيله چې کومه دا غته د خلک وایي چې دا, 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 دا پښتانې دي یا پښتانه دي نو هغه په حواله سره بم د ہدایت الله بیٹني صاحب نه پښتنه کوو چې دې سر نظر لري په غ باندې او استادو د سوالونو جوابونه باول با وي چې کم سوالونو تاسو کړی دي دا غیب کوشش کوو چې زیات نه زیات سوالونو جوابونه د ہدایت الله بیٹني صاحب نه واخلئ ہدایت الله صاحب خپل پروگرام کې هر کله ای درته وایو ډیره مهرباني درمه نننه چې تاسو را لایې ہدایت الله صاحب پتیر پروگرام کې مونږ خبره کړي و چې ইরانی ژبا او استهی ژبا د پښتو ژبه خورده یا نږدې تعلق ور سره لري تاسو په غي باندې رڼا واچول خو د ډیرو خلکو دا خیال دی چې مزید پدی باندې که تاسو لکه خبرې وکي لګنور رڼا واچوي چې هغه آ... لګنورم وضاحت وي شي ی خو به سر په دې خبرې کو بل د ډیرو خلکو دا خیال ده یا روایت کې درازي چې دا بني اسرایل چې کومه 12 قبيله وي یا چې ورکه وي هغه کې هغه یو کبله چې کومه دا هغه بیسیکلی پښتون قوم چې د هغه قبيله ده هغه په برخه کې د تاسو س سوچ دا تاسو س نظر لري په هغه برخه کې هغه باندې به مخبرې کوو خو ټولونه ول چې کوم سوالونه مطرح غلي دي هغه سوالونه که تاسو جوابونه وکړي دغه مننه شر علم سم اول به دا سلو باندې مجلس توکو بیا بلاغي بعده دا خبره ما بیا بیا د بنی اسرائیل ولا کړه ته بیا په توکو یو مرګری پشتنا کړه د زموږ بنګی خیل یو بنګی خیل خټک منګی خیل خټکو پروګرام شه موږ ذکر خو کړه و هو بنګي خيل چې دی خټک خټک شه بولاک بولاک شه لاندې تریه او په تریشه بنګي خيل دی دا بنګي خيل دلته پراته دی او دا پنجاب میاوالي د پټهار بیلټ څخه بنګي خيل پراته دی بنګي خيل د خټک او وبښا ده خدای دغه چی کم د دې د سرایکی ژبوي دا چې کم په میاوالي سره دی د پټهري ژبويایي خو پښتو یې زده ده پو څه یې زده دا؟ دا ټول پښتو یې پښتو یې زده دا. په څه یې زده دا؟ په څه یې خټکو پښتو لر نه دا پریشه. دا هو څوله دی بنګي خيلو والا. بل مرګري پښتنه کړې دا چې مزه سلطان خيل یو سلطان خيل څوک دي. دلته دا هشنغره یا د مردان ملکند دي علاقې چې کوم سلطان خيل وسیږي دا غلزیان دي. په غلزیانو شي څوک دي. دا ابراهيم زيدي محبوب زيدي سلطان خيل دي سلطان خيل شباع کامران خيل دي کامران خيل شباني خيل دي پانی خيل شيخ دي په شيخو شه د حجي خيل او سلطان خيل ته د غلزب شي دي د قسوال بل چا کړه د حجي خيل چ دي په سيدانو دو ورګړي چې حجي خيل چ دي د مالاکند والا دا د حاجی سید احمد شاه اولاد و اغا سیدان دي املاکندوال زن په سیدانو ورغډي د تنګي 4 صدې د علاقې خلق سلطان خیل چکم دي د غلزیان دي بل مرګري پښتنه کړي و چې مشموزي شموزي ته دا مزاوالو بن کړي چې شموزي داخله دي داخله شي عثمان خیل دي عثمان خين په برهان شي راجي پکا کی شي راجي کرلاني شي راجي دا د مالا کڼ تر با جوړا چې څومره عثمان خیل پراته دي ته ټول کرلانی دي او شموزي په غوښه دی عثمان خیل لاندې پښه دا بل مرګری پښتنه کړي دا بازید خیل بازید خیل په خټه کوشش ده د غسله کده اوس مو چې بنګی خیل بیان کړي بنګی خیل لاندې پښه ده بنګی خیل چې ترقي با بړ او بازید خیل نو دا صغری خټکتی بازید خیل بنګی خیل بازید خیل په منډن او شېسته بازید خیل دلته مشي شامنصور نواخل ملکن با جوړ پوری چې سوات پوری چې کم دا بازید خیل پر تدي آمدن دي منډن واري خو موږ اول خبر کړو چې صفه مندل سرورونه واغیناس بندړه مانو رزړ حاضر محمود وو محمود بیا مانو تقسيم س اوثمانه عثمانه عثمان بیا زوی صدو وا صدوجي بیا سيات صدوزيسوله یو صدوزي خو هغه چې مزاولیت کړی واغه دراني والا شي چې ځان ورګړي هغه جلا صدوزي دي دا صدوزي ته مندنو صدوزي دي دو بیا صدوزي مخشه ابا خيل خدو خيل میر خيل میرمد خيل اباظيت خيل دا بازيت خيل چې د دلته شا منصور جې تر باجوړ پورې ثوابي مردان 4 صدې شپره ته د بازیت خیل اغدي مندن دي نو دغه مې غایډلاندې د مخشه باخیل به دو تکسیمې دولت انصرت د ازیت په ثوابی شې دي دو بلاندې په شي اوس خیل مدير خیل،, خیل ایوب خیل زكريا خیل پنج پاو توس خیل او بازیت خیل د ټوله په شي چې کومه دلته پرتې دي د مندن دي او د مرګري چې کما پښتنه کړهوا د بنګي خيل او بازي د خيل ولا عرب بیا د پټار بیلټ نه واخله تر میاوالي پوره چې کوم دل تخټک پراته دی په دغه شی بازي د خيل بنګي خيل صغري خټک دی بل مرګري پشت نه کړې واجی خيل په دغه خيل لکه چې ما اور ته مخ شي خبره کړې هاجي خيل د تور شاپ پشين پترینو شستا التا د هاجي خيل چې دی داده ارونزی نورزی لاندې پښه دا جی خیل د ترینو دا جی خیل په غلزیانو شي همستا دا جی خیل شیخو پانی خیل کامران اسلیمان خیل او بیا غلزی د التمستا دا جی خیل دلته ملکند شي چې کم پر تدی دا داس یایې الیکلی دی یا دو خپل ځانم داسې بولی چې مزه سیدانی دلته یو سړی راغلی و حاجی سید احمد شاه یی عربای وو سید وو دی علاقے تر غلوی دلته عباس لای اغه نسل توس خلک په د ملکاندا بجور دوه علاقو شي حاجی خیل یای یا څوک تر میاغان میای اخو خیل یای ماغه غاول خبره کړي چې دا ټول د وطن خلک د پښتانه خلک د زړه بزرګان او بزرګان نسل جوړ سول کورنې جوړا سوچا تا خون خیل ویل سوچا تاجی خیل ویل سوچا تا او سعید چاته پیر چاته پسنا ما دا ټول پښتان دې لباره ما را سوق ندی راغلی مخش چې په پښتو خبرو کوي په غوږ شي وددا درته ک چې دا خلک ولی ځان تا په پردینا م باندې یی یا, یا په غوښالیږي بل مرګری پښتنا کړي وا چې موږ داخیلو م داخیل شو دي دا مداخیل مدوخیل مندوخیل باندې موږ مخش خبره کړي وا چا یو مرګری سوال کړي وا چې دی علاقے شی مندوخیل پراته دي سوات یا ملکه سید دا ټول هغه مداخل خلق تي دا یوسف ځدی په یوسف ځو شی اساس دی په یسازو شی لاندې مداخل مدوخیر مندوخې دا خلق تي یوه هغه د جوب مندوخې سره تعلق نشته تعلق نشته رانیزی چې رانیزی څوک تی رانیزی بیا دغه سپ لکه دا نور مندنه یوسف ځی چې پراته دی دا لته پراته دی رانیزی په ګنداپورو سره پکولا چی شیم پرات دی په دې رسمل خان شیمستا ا رانیزی چې دی ا دغه د پوندو د غلزیانو خلق دی اوس له ګنداپورو زبایای اونکو یا یسرایکی الهو سره ګردی په ورشمار دی او دا دلته کوم رانیزی دی دا ټول یوسف زیدی دی دی یوسف زود اغدی دا دا بٹخیلا الا ڈنڈی رے په دوه لاکوشه دا رانی زی پرتی دی یته اولاندیب شی چی دی علی خیل دی مردان خیل دی اسماعیل خیل دی امبرک خیل دی او دادی خیل دی او کری خیل دی دا خلک ټول رانی زی دی څوږ ځان سره رانی زی لیکي څوږ درنه جو لاندې غالی کی هو دا رانی زی یوسف زی دی یو بل پښتنه مرګی کړه وا چې مزا مالیار یو او مالیار څوک دي پخپله لیکلی و چې مالیار په مزا ټول پټهار شي او گجرات شي او تر افغانستان کابل پور یو په هندستان شي پرتی د مالیار څوک دي د مالیار بغوان بغوان او انګریزي فړتیاي ګاردنر د په پاکستان شي په خیبر پښتونخوا شي تا پنجاب شي تا پندستان شي تا په افغانستان شي تا په دغه نامه یادي شي مالیار په نوم باندې مالیار باغوان باغبان ګاردنر اته دو باره سه خلک دغه سره لکچرنګ مخشه مجلسونه کوي د ګوجر والا جی د پیشه پیسې آ باندې جی وداخه به دا انګریزی ته پزکه ګاردنر ورته یاد کړی چې دا بتوري پیشه ورته ویل سولره کومه مالی امرته وایي مالی جی نو مالی چې مالیار سو کنه صحیح باغ یا باغوان سو بغبان سول ګاردنر سول دا چرته یو کبیله یا ذات نه ده اوس دو خلک جنې جوړي یا بد دغه خيتي خو دا د چې څوک سپېشکي وخ سره سره خلکو تاغوت پاغي پېشي پلياس بڼه زات ورته جوړ کی قبيله ورته جوړه کی باقي کتابو شي لیکلي دي چې محمود غزنوي د باغچو باغ شوقینو هغه یو خاص لکحل کیچه یو عمله وا خلق کی برتي کړي و هغه به پځه باغونه په داخله کو جوړه ولا مسافر او پلیاره باندې یا کمجه به چې فوجيان وي د به وسیدله یا د خلک په وسيده نو هغه تر ډیره وخت په مغلو پوره د باغوانی د پيشه سلسله له دربار سره تړلې و له هندستان واخل پاکستان او بیا تر افغانستان په دغه خودهغه پښتان افغانان ایرانيان ترکيان عربيان هغه بیا مغل بیا انګريز د ټول خلکو چې دلته و د مغلو دور پوره د کیلو ا د باغوانی سلسله شوري و څکلا به در باندې جوړواله بیا بل تکوي جوړواله الته باغیچه جوړواله نو هغه پیښه خلکو ته چا ماليار ویل په نیمو علاقو شي په بازي علاقو شي خلکو ته باغوان ویل په نو شری شي و ساغ ورته یای باغوانان باغوانان په پورا مالي دي نو شری شي په لاندې د پټار بل شي په پنجاب شي ورته ماليار یي په پېښور شي ماليار ورته یای نو دا هغه پیښه سره تړلي خلکو په دې شي پښتانبه او غیر پښتانبه وو چې بعضي کتابونه لیکي چې دیش زیات خلک چي دي و جنجو دي څوکې دا اوان دي خو اوان خو په کابل نوو خلتر هندستان پورې اوان هر چرته ست پاکستان شې افغانستان شې هندستان شې بار الله خبره خو وازی نه دا چرته په کتاب شې چې دا مالیار څوک دي خو جنجو ورګډي اواني ورګډي د وبلدا چې دا, دا شه پېشاوا د اغه پېشې ډیر خلک کېدلې سيخو لوخ سره دو پېشي ته د څلور پنځه ټکي ملاوسه نن سبا خلک زیاتور ته مالیار باغبان باغوان په نامه یایي خو دا بنیا دي پېشوه د چرتکوم قبيله نه و یعنی دا هم په هر قبيله کې کېدای شي هر قبې پښتونوم کېدلې سي کنا غیر پښتونوم کېدلې او پر... آباد دلته دی چې په پشتورخوا خبر پشتورخوا شيما بعد دي پنجاب پټار گجرات جلمپوري اباد هندوستان شي اباد دي پيشاور شي اباد دي کابل شي اباد دي اباد خدا خلق ست په دغه نامو ورته یايي مالیار مالیار په نامو خلق ورته یايي صحیح خدا پيشو بل ته جه عمرګري پښتنه کړي بچي مورا ديوار پ پډنګاباد مستنګ دي لا کوشي سبي شي او سيره موشت ديوار یا یو موسه اگدی دورانیانستا یوسف زیستا علی زیستا خواجه خیلستا مستو کی یا مست دیوار والی ای دیوار چه کوټه چې مستو پلوری ز دلتا لک پاس ورته لک پاس باندې بیا د ساده اغه تر ایران بارډر پورې زیدان پورې له اردرومي چې ته لک پاس جې نوشکی پلوری باندې مخواړې دلتا دغه علاقې څخه پډینګا باد راځي پڑینګ آباد پڑینګ آباد دلته دیوار دی دا دیوار چې دی دا پڑینګ آباد مطلب پڑانګ آباد دا چکلا کندهار لاندې د علاقہ و نو دلته د پښتانه آباد کړل لکه پر بارډر سرحد باندې نو روکه بیلو ته حفاظت د حفاظت پر د خانقالات د خانی د د حفاظت پره نو دو ته التا پرانګا نو ویل ا پرانګا نو زیدا پړینګا بات سولای یبروی لیجیشه نو را خبره ته صحیح کړي دا جدو ته درانا هم یا الیزا یا یوسفزی دي پدو پرانګا نو شه خدا پشتان یوسفزی یا الیزی هغه آباد خدا خواجه خیل چې کم دي یا خواجه چرته یا خواجګانه دا پښتانه نه دي دا فارسیبان و د هیرات او د کابل خلکو هغه دلتاباد سو یعنی دا سه شمار کچي هغه دور چې کم خلک دلتاباد دي چې اوس وته دیوار یی د پغی زمانه کابلی انو هیرات او کابل ترمن خلک راغلی دا دیوار ټکای چې دا به توری پغی زمانہ وروتل د دیوال جاي چې دوه مخشه به توری دیوال ورته جوړ کړي سیف گاډي ورته جوړ کړي لای اوروی لکوت ندوتا اول دیوال پډنګ آباد پډنګان ویل کې د بیا وخت سره وروبرو پډنګ آباد سره او سره دیوار سره دا د اغه زماني خلق دی او په دېش پښتانە هم او فارسی باندې وو او سې دوکمه زبېړی عرب پښتو او فارسی ابروی د ټوله سره میکس دا غډا وډه د نو دا څه مطلب دا د مختلف کومو خلک خلک دي پښتانه مستبر شیخ خواجگان فارسی باندې پښیسته صحیح دی جی زه خوین جننه د غومره غډیر و دوی دوه سوالو جوابونه خو پورس ول اوس په شیرالم صبرای سوغا زړی خبره تا جی چې مزه هر وخت دا خبره و ته کو چې اښتو زبی په اړه په بارېشه ټوله دنیا چې څومره تاریخ دان دي محقق دي ریسرچ دي ریسرچر دي هغه دغه یي چې پښتو له فارسي خورده پښتو اریئن لانګویج ده پښتو له عربی راوتلې ده ډېرې نظریې لري خو بنیا دي تر پښتو بارېش خلق غټه سوچ نه زریعه لري چې پښتو ایسټرن ایرانین لانګویج دا مشرقي ایرانی زبادہ پښتو اینډو یورپین لانګویج دا پښتو شمالي مشرقي زبادہ پښتو ل اويستر او تله دا د فارسي خور دا په دې باندې ما ول خبره او تکړه دا اغه جينېټک تھیوري مرتب بیان کړل ډیر خلک وoseda yi che pashto irani zaba da aw dir khalak yi che pashto yuropi khandan zaba da dir khalak woseda yi che pashto la farsi ra watala da la ka saranga mujawal che majlis taqra yi che pa muj mu dir murbani ter krala kitabuna murdalikal almarai library mo pe dake kili che muja sanskrit na ra watali او په غوړه چې هغه تا موږ اکادمیا د یات پاکستان اسلام اباد پرګرام ته تلی وو جی له ته دغه خلکو ونه ویل چې موږ ویل چې سنکرتیه ان یا اوس تاریخ یې چې اوستيان یو صحیح جی نو ویلا دا چې کدو د خپل سیمتوس صحیح نکړلای کنه سلو کال اباد بیا یې چې موږ به ستنی موږ لا کسي غره وته لیو ما خو اول سر نه واخله تروسه پوره دغه موقف تزيد دلیل ملره دنیا د نور کومه سرنګه داول لري پښتانې د قصې د غرلمن د دغه لوی پښتونخوا پښتو ژبه او خلق دی او خلق و په دا پردو ژبو ورګډول څه دا څه خاص توره نه ده بیا دوی ايته پښتو ژبه چي دا د سيميټک لانګويج شيرازي سیمټک لانګویج دو اغه تیاری چې یو زور ریاست چاغه ما بابل والا خبره چکړې وا چې موږ کاسیان برګریای چې مزلغه راغلي مادر ته ول چې اغه په ابرانی او پرو بشه کا ستیز کسي اخته ای چې اول زوي وسي اول خوشي وسي بابل ریاست جوړسوله نو بابل ریاست سي چې کمه زبي ويل کې دلي په اغه ته دو پهشتو لغوس سره تړي چې دا اغه زبې او دا سيمېټیک تي او سيمېټیک مطلب دا چې آہنګ ترتیب سره یو بل برابرۍ نږدې روشن خان بارے شي ما خبر کړی او روشن خان چې کوم پښتو کتاب لیکلاید پښتون سلسله د تاریخ پرناشه پښتون پلانک پرناشه نو پاګه سیدای اي چې پښتان چې دی دا بالکل دا سدي لکت يا غزب چې یو دی وجود وهې ساي ووز دا روشنخان چې دا مجدغه فرسي عربي اوغه تورګړې کړه روشنخان ماري سما ول خبره کړی وا چې ما دا یقین نهسته چې دا کتاب روشنخان لیکلای روشنخان د ثوابي دی علاقے سړایو او هندستان ته تماکو کاروبار کوله کا تماکو به خرڅوله او اغه سره دومره علم له سره و هم نه تاجر سره و نه دا خبر یغ لکم ولي کله دا یو اغه حافظ رحمت خان بړي رحمت خاني توه تواریخ رحمت خاني اغه به دا پښتو حافظ رحمت خاني بړي است پخپل پښتو نه ورتل پښتو ویلی نه و پښتونواله کوشه پیدا سوي نو ادم غولو په زماني چې ابراهيم لودي د ولا تخت کو زوله په وخت مشه چې کوم دوه خلکو بابر سره مرګرتیا کړي وا عدالت په هندستان شه آباد سوله دالته جاگیرونه نوابۍ سردارۍ پیدا کړي چې تر و سپورې پټودي خاندان پورې ګرځولې چپه د پاکستان پنجاب ناوخل امر سر پورې چې اغلوري روهيل کند څخه چپه بنگال څخه نو هغه څه په مینه پر وړاندې حافظ صاحب کتاب لیکل ہے ودا یو بل سره به مرګرتیه کوله تلګ راغله تنه به وسره او لکه څنګه چې نعمتولا هر وای پشپړه 1212 شو کتاب ولیکله د بني اسرایل فلسفه والا دغه څه دو ولیکله ودا ټوله خبره ورواچه ولي چې پښتو سیمیټک لانګویج دا پښتو دی بابل دی زبوه دی باډي آیوه باډي د جسم د دی وای حصہ دا اون د دلیل لري او نو ثبوت لري ارویدلی او ویلی او لیکلی مختبه چاپ کړي دغه سیدا نظریا دو ډیویلپ کړلا بیا چې کم خلک دا یی چې پښتو د ایرانی زبوه حصہ ده یا د فارسی خور ده یا د یی چې پښتو د یورپی زبوه خاندان نه راوتلې ده ا اموت ترا باسی نه pore دل ته داخل کراته د زبه و د ایران د مشرق تکای چی څوک لګی یا د هند شمال مشرق تکای لګی د ایران والا سره دوه کاغذ و وړ پرزانسته چې دا ثابته کی چې دا پښتو له د غراوت له دا په مفروزوب نه خبري کوي دغه سدو یای چې لکه چرنګه پ رغویت شه چې ول س وکاله مخشه د پکتیا نه د پشتو ذکر سویدا نو چې ول س وکاله مخشه پکتیان ذکر کېدلای پخت ذکر کېدلای آغه خبر ازبیا با کوم خنور خوشا خو ستنه خو عباس آغه خبر دی ته کوب ثبوت خو چا سرم نستا ثبوت واجب او ته بیان ک چې کا عربي او ابرانی شه ثبوت تا خو پاغوش خو الهامی آسماني کتابونه راغلی وو په وو شیخو نبیانو او پیغمبرانو او رسولو او په پښتو شیخو الهامی کتاب چرې نه درغله کنه ته ځکه ثبوتم نستا زهړه ثبوت هوه عربی او د ابرانی دی خواخه خودغو خود دی الهامی کتاب په وجبان دي چې هغه منون کی او په غشي پیغمبرانو سلسله روانه نو په پښتو شیخو چرته داسې شیخو نو وکنه چې دوه موږ له عربي سره تړي او له بابل سره تا کمپیریزن کوي دا ما څخه غیر عقلی خبره ده بیا چې هریټوډ سیايز د خلق دلته په آریانا او په دی علاقې شې لې عيسى عليه السلام جې اول شپېته اویا کلمخ شې دلته د خلق اوسې د د زبېلیک او د پکتیا نو دغه خلق و خو ځکه راځي بیا ته الت چې فارسی سره ګړې فارسی ذکر خالته نستلته پښتو ذکر دا رغویت شه ول سوه کاله ای صالح السلام یو مخشد پښتو د پښتنو ذکر ستا خو بس هغه ډیره د کنه چې هغه زړه ده بل دا چې دا کم دوه یای کنه دا داسه دا دا داسه دا اته کدو چیرې څوک مرګ لري یو ثبوت اشکار کی چې زلا وستر وته یو ثبوت اشکار کی چې ما زبا لا هغه وروته لده بیا غوا له خبر چې کی چې حبیبی صاحب له خبره ما مخشد ته کړی وځه ابيبي صاحب پنو نسو چلور چلويش یو کتاب من د کړل بیا دا کتاب سره مشهور کړی چې دا پټه خزانه دا بیا د پټه خزانه یې په پښتو لیکل دا ا مشره ته په پښتون او بیا په فارسي باندې ترجمه کړلای